د شیخ ابو الحسن ندوی رحم الله په اصطلاح خلق د مړو مرسیه بیانې وي او زه د ژوندو مرسیو بیانوم. وی خلق د مړو قبرستانونو لذي د مړو قبرستانونو او کاته وی ما د ژوندو انسانانو قبرستانونو او کاته د دې حالاتو نه شکایت کوي، د مسلمانانو د دین سره د لا تعلقۍ نه شکایت کوي. دا صرف چې صورتونه د مسلمانانو شته یا صورتونه د انسانانو شته او حقیقت نشته، د دې شکایت کوي. د حضرت مولانا روم رحمه الله په جبه باندې چې هغه تنه په اشعارو کې تعبیر کوي، خو خلاصه یې دا ده چې یو کس مې ولید د ښار بهر ګرځي او چراغ ورسره دی، لاټین ورسره ده، بجلی ورسره ده، او ګرځي را ګرځي سرګردانه، خار دی خو د خار نه بهر ګرځي. او پوښتنه تینه کوم چې څوک ګورې؟ وی زه انسان ګورم، مانه انسان ورکتی، انسان نشته دی. هغه انسان چې کوم رب العالمین ورته انسان ویلی دی، په واقعي معنا سره انسان دی، واقعي معنا سره د رب بنده دی، په واقعي معنا سره د رب سره ځان تړلی دی، هغه انسان چرته دی؟ نو په دغسې حالاتو کې چې انسانان علی العموم او مسلمانان علی الخصوص بیا داسې طوفانونو پسې اغیشتي دي، د فتنو طوفانونه، د مادیاتو، د پیسو، د مفاداتو طوفانونه، هر هغه لاره داسې کومه لاره نشته چې الله نه موږ لرې کوي نه، داسې کوم سیلاب او طوفان نه دی روان چې زمونږ او د رب جل جلاله په منځ کې فاصلې نه دي راوستې. مسلمانان عنوانات شته، اجتماعات شته، تنظیمونه شته، ډلې شته، مدارس شته، هر څه شته دی، ولې انسان کاملین نه راځي؟ ولې هغه رجال نشته چې هغه دنیا کې حرکتونه راوسته؟ ولې شیخ الاسلام والمسلمین سیدنا و امامنا و سید المسلمین حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رحمه الله چې ټول عباسی خلافت د خپل سینې په حرارت مانی، د خپل سینې په تو باندې، خپل درد مانی، په حب نبوي باندې، په حب الله او په حب الرسول صلی الله علیه وسلم مانی، ټول عباسی خلافت په حرکت کې راولي، ټول بغداد ژوندی کوي، ټول عالم اسلام ژوندی کوي، فتنو وهلی دی، انقلابونو وهلی دی، او دا په خپل آه سره دا ټول ملت کې تبیا یو روح رچی، بیا یو تجدید راولي. حضرت شیخ الاسلام او امام المسلمین حضرت خواجه معین الدین چشتی رحمه الله د هندوانو په منځ کې خیمه لګی، او د حضرت شیخ زکریا کاندهلوی رحمه الله په قول باندې د خپل سینې په حرارت، خپل درد چې دلته سره پروت دی، نه انټرنیټ شته، نه فیسبوک شته، نه تلویزیونونه او ټی وی شته دی، نه چینل شته، نه زندباد او مردباد شته دی، خو په یوازې هندوستان کې په برصغیر کې نوی لکه انسانان په ایمان باندې مشرف کوي. ولې مجدد رحم الله نشته؟ هغه عظیم انسان امام ربانی چې د علامه اقبال په اصطلاح باندې ټول برصغیر کې د ملت د ارمانونو، د ملت اسلامي د ارمانونو امینی ته په هغه خاوره کې پروت شتا، سره ډیر امانتونه دي، ټول اکبری او جانگیری حکومت د مغولو چې بيدینۍ په طرف روان دی او دا غې نه په غیر فتنې په بری صغیر کې دغه خلق ټول د الله دین ته راکش کوي، او په مختصره اصطلاح باندې د اکبری کورنۍ نه چې لا دین شي وا، د اکبر بادشاه د خاندان نه، ورپسې د جهانگیر نه چې هغه په خپل تنعاماتو کې اخته دی، داغه په خاندان کې او رگزیب عالمگیر رو باسي، وی د شاته د مجدد سیب رحم الله آهونه دی، داغه د سینې تاو دی، داغه حرارت قلبی دی، چې د دې خاندان نه داسې او عالم رو باسي چې د تونتاوی او د نورو په اصطلاح باندې چې د تک خلیفه سادس راشد ویلې شي، وی دا به کم، دا به صحیح وي، شپږم خلیفه راشد. دا یو عظیم باب دی، دا غی نرستو دا عظیم رجال دی اسلام، والحمدلله دا دین د تجدید دین دی، دا داسې دین دی، دا د رسول کریم صلی الله علیه وسلم وینا مبارکه ده چې هر وخت د پاره به دی کې داسې رجال وي چې دا دین به ژوندی ساتي، د خلکو په زړونو باندې به کار کوي، د خلکو زړونه به ژوندي ساتي، خلکو زړونه به د خپل رب جل جلاله سره هغه تړي.
نو دا د خوشحالی مقام دی چې په دې وخت کې دا د خپل زړه د درد خبرې ورته کوم چې هغه ما خوشحالی زما زړه ته دا دغه راوستی دی چې په دغسې وخت کې الله جل جلاله الحمدلله ثم الحمدلله داسې رجال داسې مشران موږ او تاسو ته اوس هم ساتلي دي چې هغوی سره د دې ملت د اصلاح فکر دی هغوی سره د یقیني د یو انسان جوړولو فکر دی هغه انسان چې هغه ته انسان ویلی شي یو ژوندی انسان د دې د جوړولو فکر دی د هغې په خاطر باندې دغسې مبارک مجلسونه ناستې دا جوړی او په هغې که موږ او تاسو ته الحمدلله فایده رسیږي او الله جل جلاله دې موږ او تاسو ته ورسې او بیا دا خصوصی مجلس د حضرت شیخ الاسلام او شیخنا و شیخ المسلمین و شیخ المشایخ مشر باباجی صاحب رحمه الله دا غد متوسلین و مبارک سلسله کې دا بنا دی او الحمدلله موږ په دې افتخار باندې دلته ناست یو چې د حدیثو مجازین موږ یو موږ لیاقت نه لرو خو هغه راسره ډیر عظیم احسان کړی دی دا هغه په وړاندې قرائت علی شیخ کړی هغه راته دا حدیثو د اجازه کړې ده د څه مخصوصو معمولاتو اجازې راته کړې وي او نور بیا زمون کمزوری دي چې هغه وخت سره پوره رسیدګي دوی ته نه ده کړې خو الحمدلله چې هغه دربار هغه آباد دی د هغوی روحاني سلسله روانه ده په مختلفو طریقو باندې زه خپل موضوع ته یا مقصد ته راځم په دې مختصر وخت کې مسلمانانو وروڼو او خبره د عام مسلمانانو سره کوم د تصوف سره خاص کر نوی منسلکین او یا که منسلک شوی نه دی او اراده لري دوی سره خبره کوم مشایخ کرام او زمونږ مشران هغه الحمدلله د هغوی نه دا خبرې مونږ زده کړي دي که دلته ناست هم وي مسلمانانو وروڼو حضرت سیدنا اشرف علی تانوی رحمه الله دا هغه په اصطلاح چې هغه خپلو مسترشدینو ته یا خپلو مریدانو ته د تصوف حقیقت په لنډو الفاظو کې ښکاره کوي او دا فکر او درد د دې دپاره دغه مجلس جوړ شوی دی او بیګانه به په دې ډېرې خبرې شوي دي او کیدای شي زما خبرې تکراری وي او مشایخو په دې موضوع ډېره لویه رڼا اچولې دي موږ دومره صلاحیت نه لرو تصوف کې څه ضروریات دي تصوف موږ نه څه غواړي او تصوف څه شی دی حقیقت یې څه دی حضرت تانوی صاحب رحمه الله هغه فرمایي وی تصوف کې کشف و کرامت دا ضرور نه دی دوهم تصوف کې د قیامت د ورځې د مغفرت ذمواري نشته چې ستا شیخ به تاله ذمواري درکوي چې هلته به ته بخل کیږي که نه زه تا سره په لاره باندې نه ځم ذمواري پکې تا ته څوک نه کوي تصوف کې د دنیا طریقې واده تا سره څوک نه کوي چې ستا شیخ به تا ته وایي حفظه الله چې هر یو شیخ دی دی مرشد دی دی چې ستا دنیا کاروبارونه ستا کمپنۍ ستا کارخانې او ستا تجارتونه به ډېر زیات شي که ما سره ته وتړل شي دا وادې چا سره پکې نه کوي او نه دا لازمې دي تصوف کې دا رڼاګانې نه دي لازم چې ته وایې چې زه به خامخا د عبادت په وخت کې څه روشنیانې او رڼاګانې ګورم که ما ونه کتې زه دې شیخ سره رابطه نه ساتم نوره تصوف کې خامخا ښه ښه خوبونه لیدل چې زه به یې ګورم او دا به ضرور وي دا نه دي لازم تصوف کې دا لازمه نه ده چې خامخا به شیخ ستا مرشد هغه په خپل تصرف سره په تا کې خامخا انقلاب راولي او ته به نه عبادت ته ضرورت لري نه ذکر ته نه فریاد ته نه ژړا ته نه د شپې تاجدو ته دې به ضرورت نه لري ځکه شیخ زما دی زما مرشد دی په توجه په تصرف سره ما کې انقلاب راولي دا د لوازمو تصوف نه دي تصوف کې الهامات او کشفونه دا صحیح کېدل دا ضرور نه دي چې خامخا به زما ته الهام کیږي او دا به ضرور وي او دا به صحیح وي ډیر داسې امور هغه را جمع کوي نو تصوف د څه نه عبارت دی دا خبرې د تانوی صاحب رحم الله هلته زه بیانوم ځکه دا مجمع داسې یو مبارکه مجمع ده د داسې سلسلې مجمع ده چې دوی همدغه حرکت شروع کړی دی او مخکې نه لا روان دی د تصوف حقیقت او مقصد هغه الله راضي کول دي الله دې موږ نه راضي شي د الله جل جلاله راضي کول خو د الله جل جلاله راضي کول دا په شریعت مطهره کې پراته دي دا په شریعت مقدسه کې پراته دي لا اله الا الله ته ځان رسول
داغی مقصد تزان رسول دا تصوف تای خدا دا محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم پا لارا بورسیگو داغی نا پا غیر پا بلا لارا نشو رسیدے تصوف وست شیشو شریعت مطہر مانی پورا عمل کول خپل موضوع تا بمختصر الفاظو کی رازم او خبر را ٹولوم شریعت مطہر مبارک شریعت دا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دو حصی لری دو برخی لری څه د ظاهر بدن سره تعلق ساتي څه د باطن بدن سره تعلق ساتي دا باطن باطل لفظ صوفیه کرام زمونږ استعمال کې نو باز ناپوز او ناپوه خلک د اغه باطنیانو چې پوخایو گمراه ډله به واغه نظریه نه واخلي چې د باطن دا معنا چې قران کې نشتا باطن دا معنا چې حدیث مبارکه کې نشتا نه باطن دا معنا چې دا دنه چې کم ټرانسفورمر پروتای دا دنه چې کم اصل مشینډری پراتا ده دې سره ډیر عمر تعلق ساتي نو شریعت مطہرہ څه احکام د ظاهر سره تعلق ساتي څه احکام د باطن سره د زړه سره تعلق ساتي او دواړه بیا په دوه قسم دي کوم چې د ظاهر سره تعلق ساتي اوامر مشته نواهی مشته منځ کوا روزه نیسا حج لده چې وسه دی وا زکات به ورکوي چې در باندې فرض وا جهاد به کوي چې وخت راغی د الله ذکر به کوي خبرې به د رښتیا وي معاملات بسی کوي بیع و عشرا بسی کوي د مور او پلار حقوق به پیژنې د مشرانو حق به پیژنې د زوجینو په منځ کې حقونه عائلی زندگی دکانداری فلان فلان دا ټول د ظاهر سره تعلق ساتي او دا هغه اوامر دي ظاهر کې منهیات مشتا منفی امور مشتا چې دینه بزان ساتي غلا نه بزان ساتي زنا نه بزان ساتي د قتل نه بزان ساتي د بدنظرۍ نه بزان ساتي د سود نه بزان ساتي د رشوتونو نه بزان ساتي فلان فلان دا ټول به بیگانه مشایخو بیان کړی وي دا ټول د ظاهر سره تعلق ساتي بل برخه د باطن سره تعلق ساتي د زړه سره تعلق ساتي اغه هم دوه قسم دي څه اوامر دي څه منهیات دي زړه کې حب الله د الله رښتینی مینا زړه کې د رسول کریم صلی الله علیه وسلم رښتینی مینا دا د زړه کارونه دي دا په زړه کې راځي رضا د الله په فیصلو باندې رضا بالقضا د الله جل جلاله ار حکم ته په زړه کې تسلیمی تواضع ایثار زهد د دنیا بیر دنیا نه بیرغبتی دا ټول د زړه کارونه دي مقابل کې منفی امور ځان ته نه ساتي منهیات ریاکاری دا په زړه کې راځي دینه بزان ساتي حسد دا په زړه کې دی دینه بزان ساتي نفاق په زړه کې دی دینه بزان ساتي حب جه دا په زړه کې دی دینه بزان ساتي حب مال دا په زړه کې دی دینه بزان ساتي شهوت پرسی حسن پرستی دا په زړه کې دی دینه بزان ساتي دا یو لوی سلسله د ټول تفصیل د بیانولو وخت نشته نو بیا تانوی صاحب رحمه الله څوی دا څنګه چې ظاهر فرض دی څنګه چې منځ د کول فرض دی حج د کول فرض دی د دې احکام د کول فرض دی د دغه ظاهری جرمونو نه ځان ساتل فرض دی نو ولې د دې ځای کې چې څه دی او الته چې کوم امور دی نو دا غیز د کول به فرض نه وي هغه هم فرض دی او په دې منځ کې دا نقطه ور یاد ساتي سخت مسله دا ده چې دا د ظاهر امور په هغه باندې چلیږي د باطن په امور باندې چلیږي ظاهر لتر هغه پورې اعتبار نشته چې الته کار نه دی برابر الته کار نه دی جوړ قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون نو صلات خو زده کو مونږ خو زده کو په هر کتاب کې زده کو د خو شروط الصلات نو اخله هدايه او بل او بل کتاب ډیر عظیم کتابونه دي مونږ هم په کې زده کو جمعات کې دی امام نماز زده کو دا خوشو بچت زده کو الذين هم في صلاتهم خاشعون زړه کې څه داسې امور دي چې دا اغیز د کولم فرض دي خو سخت داده چې دا بهر پاغي معنی بنا دی دا بهر تر هغه قبول نه دی چې هغه زړه والا جوړ نه وي زړه والا چې برابر نه وي بهر څه اعتبار نه لري یو د زړه والا سخت دی زړه والا باندې ار څوک نه پويږي زړه والا یو طبيبي ماهر غواړي زړه والا یو ډاکټري ماهر غواړي دی ماري ار څوک نه پويږي د زړه په امراض څوک نه پويږي منګ و تاسو نه پويګو ها منګ و تاسو په حب جه ما نه پويګو منګ و تاسو په شهوت پرستی نه پويګو منګ و تاسو په حسن پرستی باندې نه پويګو منګ و تاسو په حسد نه پويګو منګ و تاسو په کبر باندې نه پويګو اس یو جزئی مثال درته پیش کوم د دې مشایخو په اجازه دا د مشرانو خبرې دي خو طالبانو رون ته زه درس کې دا خبره کوم ما چې مونږ کله زړه کې داسي وایو
زم مثلا د مرګرو استاد مراشم اغوی پزمکه ناستی زم دلته سره کینم دا اوس دلته تاسو سره کینم اگر که دې زید ناستی لایق نه وي الحمدلله مونږ دلته چیرازو په دې عقیده راغلی چې مونږ ډیر زیات کمزور یو که هغه شګه کې مونږ کې نولی وای دا مونږ د پاره افتخار نو که دلته زه کیناستم او زما زړه کې دا راغله چې ګوره ما څومره تواضع وکړه ما څومره عاجزي وکړه دې مرګرو سره لاندې کیناستم وای دې نه خطرناک متکبر نشته ځکه دا خو وایي چې زما ډیره لوړه مرتبه وه نو کبر هم وکړه عجب یې هم وکړه دکې خو دوه جرمونه راغله چې زما مرتبه ډیره اوچته وه زه باید کرسۍ کې وای مخکې سیټ کې کې نه ناستې او شاته کېناستې او زړه کې ووایي چې زه څومره عاجز یمه ګوره مخکې سیټ کې دغه طالب غریب دغه ملنګ غریب دغه سپینګیری ما کې نو زه څومره عاجز یمه مطلب دا دی دا تا دا دا تا تا کې خو ډېر لوی کبر پروت دی دا اوس موږ نه پېژنو دا دغه مشایخ پېژني الحمدلله د هر فن دپاره الله رجال پیدا کړي وي نو د زړه د مرضونو علاج دا فرض دی د زړه نه دا منفي بیماری ویستل دا فرض دی نو چې غلا نه ځان ساتل فرض دی خو د حسد نه ځان ساتل فرض دی کنه چې د غزنا نه ځان ساتل فرض دی نو د شهوت پرستۍ نه ځان ساتل فرض دی د حب دنیا نه ځان ساتل فرض دی د حب جان نه ځان ساتل فرض دی ریا نه ځان ساتل فرض دی د کبر نه د عجب نه د خصپت سندې نه فلان فلان دی لوی سلسله ده دین هم ځان ساتل فرض دی خو مسله دا ده چې پاغي ار څوک نه پویږي خپل خبرې ته راځم او راټولو مې نو چې کله پاغي ار څوک نه پویږي خپل مرزونه څوک نه پیژني ما درته خبره دا وکړه خپل مرزونه موږ نه پیژنو ظاهري مرزونه موږ نه پیژنو په کلی کې یو ادنا ډاکټر ته ضرورت لرو یو ادنا لیبارټری ته ضرورت لرو موږ خپل مرزونه په خپل نه پیژنو یو خبره که کله خپل مرزو پیژنو رښتیا یو کمال راکی راشي مرزو پیژنو دا غي ته شي نه پیژنو دا غي دوايي نه پیژنو دا غي دوايي مونږ ته نه ده معلومه دا غي علاج چل مونږ ته نه راځي او که دا علاج چلم بالفرض راشي که دا علاج چل مونږ ته راشي زمونږ نفس نفسي کش دغه دومره زیات دي چې هغه مونږه هغه صحیح علاج ته څنګه دی هغه نه پرېدي صحیح طریقې ته مونږ نه پرېدي نو خلاصه د کلام دا شوه چې د تصوف ضرورت یو مرشد سره لاسنیوی کول یا په اصطلاح بیعت کول دا غ سره یو معاهده کول یو عقد کول دا غ سره کې ناستل دا دغه په خاطر دی چې څنګه چې تا د ظاهری امراض د پاره مدرسو کې داخلي وکړي قسمه قسم درجات تا ویل سعی کوششونه دی وکړو دی یو کتاب د زده کول په خاطر نو هغه اصل شی چې اهم فروز الاعیان دی نو هغه ولې استاد لنه دی اغله ولی استاد لنه دی کم خلک غریبان چې په دې سوچ کې پراته دي چې تصوف یو نوې شی دی دا به نوې څه وی هغه اصل کې د تصوف د حقیقت نه دی خبر د ابو الحسن ندوی رحم الله په اصطلاح هغه یو عربی رساله کې تنخکلې تعبیر کوي وی جنایت المصطلحات علی الحقائق دا اصطلاح زما ډیره زیاته خوښ شوې ده جنایت المصطلحات علی الحقائق والغایات وی افسوس چې دا اصطلاحګان د خلکو د خلک دا نوې نوې اصطلاحګان دا وی کله اصل حقایق خلاف جنایتونه وکي اصل حقایق د منځه یوسی څه مطلب یو نوې اصطلاح راشي تصوف د باز خلکو په نغو کې یو نوې اصطلاح راشي مثال به تور یو سلسله دا قادریه دا مبارکه دا نقشبندیه دا چشتیه دا سروردیه دا شاذلیه دا نور دا فرق چي دي او دا مبارک سلسلی چي دي د تصوف دا د ته نوې په دې معنی ښکار شي چې په دې عنوان خو قران کې نشته په دې عنوان خو په حدیثو کې نشته دی نو اغا ته منفي ذهن پیدا شي یا منفي تبلیغ شروع کی چر دې کار نه تاسو ځان ساتي نه دا اصطلاحات دي دا جدا شوی دي قران کې تزکیه شته د رسول کریم صلی الله علیه وسلم په اهم څلور وظایفو کې یو تزکیه ده قران کې حدیثو کې احسان شته دی رسول کریم صلی الله علیه وسلم د دې بیان کوي رسول کریم صلی الله علیه وسلم بیان کوي چې بدن کې یو ټوټه ده کدا دې اصلاح نکړه ټول بدن به دې برباد وي دا ټوټه زړه دی دا په زړه باندې کار په کم فن کې کیږي دا په تصوف کې کیږي دا اصطلاح ده کله یو عنوان دی کله بل عنوان دی کله بل عنوان دی یو وخت کې دې ته فقه النفس ویل کېده دې ته فقه ویل کېده دې ته علم تزکیه ویل کېده دې ته علم احسان ویل کېده دا اهم فرض دا امامانو دین په دې کې خواري کړی دي سلف وبدی کې خواري کړې دي خدا عنوانات بدل شو نه ني بل نوم راغی کې دي سبا بل نوم راشي او اصل تب حقیقت ته ګوري حقیقت ته شایده چې غد الله راضي کول هغه رسول کریم صلی الله علیه وسلم کم راوړی شریعت مطهره دا په ځان کې عملی کول او مارته چې دي اهمه برخه هغه د زړه سره تعلق ساتي او د زړه علاج د زړه دوايانه د زړه استادان هغه اهلی تصوف دي هغه مشایخ کرام د تصوف دي نو د تصوف اصل مقصد هغه دا دی د شیخ حضرت استاد او اساتذتنا
احمد علی لاہوری رحمہ اللہ چونی میں دا اسمان دستور غندے زلاندہ دے والحمدللہ ٹول امت پیجنی دا اغا پہ استلاح باندے اغا وی طالبان ورونو تنسیت کی دلتم طالبان علماء دیر زیاد تی الحمدللہ اغا تا وی چھ سیدہ تا فنون دیر زیاد ہوئے لہ تا کتابونم دیر زیاد ہوئے لہ ظاہری علومو کی دیر وقت تیر کر تا ناکہ زب اختنا اکڑم چھ تحجد چاہتا ویلے شی نو کہ دیشی تپک دے کی صرفی تحقیقات مکڑے چھ اقسام سلاسو کی دا تشہ دے اقسام ستو کی تشہ دے سباو کی تشہ دے ارشاد و صرف پر طول اجرا پا تحجد لفظ کے اکڑے باب تفاعل دے و حجود و فلان فلان دیر دا سے علمی تحقیقات باو کی دنیا با حیران اکڑے کہ فقی تلاڑ شو کہ دیشی فقی مباحثم بگی دیر اکڑے چھ تصوف چو رکات دی و چرا کم کول پکار دی و وقت کم دے بل خدا والی تتاجد نکل تا من والی تاجد نکل وی زکا ستا دا اغا رجالو سر ناستا ندر شوی چا اوی پا ناستا که تا تاجد چل در زی دا سی او بل فنمشتا دی اغا فن تصوف والا بی خلکو تزدکی من والی دا تاجد تحقیقات زدکڑی خو تاجد نکو منگی والی نکو منگ والی ذکر کی تحقیقات زدکڑی دی چی دا کم باب دے فلان دے فلان دے ذکر قلبی دے و لسانی دے والی مزر زاکر ندے منگ دریاد لغوی تحقیقات دا حسد لغوی تحقیقات فلان فلان دا طول منگ تا یاد دی والی زمان پزرون کی دا شینا وسمشتا دے وجہ دادا چی دے خپل فن دے دی فن خلق دی اگوی سر بکینے اگا با دے تعلیم تالا درکی نو دا حضرت احمد اللہ حریص استلاب یاد دادا اگوی علماء کرام چی عظیم رجال دے اسلام دی وی دوی مثال در رنگ فروشانو دای یو دیر عظیم کار کئی دوی رنگون خرچی در رنگون در خرچول دکان لطور شی رنگ خرچی و یو بلا طبقم شتا اگر رنگ خرچول والا تا سر نزی ستا پا کور که تال رنگ ندر کئی ستا بلڈنگ ستا کور ستا بنگلا در دی رنگ والا چه ستا زر رنگ کی او سبغت اللہ و من احسن من اللہ سبغا اگر رنگون ستا زر لدر کی چه اگر رنگ بیان نور کی گی اگر با دنیا کم تاثر ای اگر پا قبر کم تاثر دی اگر میدان حشر کم تاثر دی اگر پا بولی سرات مانیم در سر دی نورهم یا صحابین ایدیهم و بی ایمانهم اگر رنگ بیان نور کی گی اگر رنگ اگر بیان نور کی گی اللہ دی مساتی دی یو لمحی دی جہنم ندی اللہ منگتا سو ساتی ناناس تا زمون پا دیده چی اللہ منگ دی جہنم نو ساتی اللہ منگتا قط نلرو بل فرض کی او مومن سر دی ایمان نا دی گناہون دی وجی جہنم للار آغا رنگ علتم نور کی گی دی سجدی مواقع حدیث صحیحہ دی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم وی دی جہنم لمبی نسیزی دغه رنگونه چې زړه لور کړی شي دغه الهی رنگونه وی د دې بیا بل ډله خلق دی وی دغه تصوف کې دغه کار کیږي تصوف بیا دغه رنگ ورکی زړه لرا دا دغه په صحبتونو باندې کیږي دا دغه په مجلسونو باندې کیږي تاسو به بیگانه ډیر څه درسونه ځان سره اغیستی وی دا زه په دې نیم سات او نیمه ګنټه زمانه نه پورا زه په ځان پویږم چې ماته څه حاصلیږي الله دې ډیر څه راته حاصل کی نو تاسو الحمدلله د سلسله خلق استئ نو په دې تصوف په ناستو کې تصوف په مجالسو کې اهل حق تصوف د دوی په مجالسو کې ناستا د دوی سره بیعت د دوی سره تعلق ساتل هغه دغه شی دی دا کومه نوې خبره نه ده دا کوم محدثات نه دي دا د دین اصل جوهر دا دی حضرت امام غزالی رحم الله دین تعبیر کوي په جوهر القرآن سره جواهر القرآن هغه په دې معنی رساله لیکلې ده ټول قرآن مغز او خلاصت شی دی هغه دغه دی چې دغه رجال له بیانې چې هغه ستا زړه هغه رښتینې معنا سره ژوندی زړه شي ستا زړه او ستا قلب ژوندی شي چې کله ژوندی شو نو دا ټوله مشیندري هغه بیا د زړه د وجې نه چلیږي چې زړه اصلاح شو زړه نقشه ورکوي زړه پروګرام ورکوي زړه که نعوذ بالله د غلا پروګرام ورکه سهار خلک غلا پسې وځي که زړه نقشه د بدفعلۍ ورکه بدفعلۍ پسې ځي او که نه زړه د خیر فیصله ورکړه لاسونه بخیر کوي سترګې بخیر کوي غوږونه بخیر کوي ځکه اصل مشیندری څنګه ده په هغې کې اصلاح شوې ده تاسفنمر چې دی هغه اصلي بجلی ورکوي هغه ټولو اعضاو له څه شی ورکوي هغه په صحیح معنا سره بجلی ورکوي نو تصوف کې دغه شی پیژندل پکار دی او دغه پکې پیژندل کیږي د تصوف حقیقت دغه دی خاص کر زما طالبان ورونو او علماو چې کوم کشران دي زموږ نه په عمر کې علم کې الحمدلله ټول زیات دي او دلته ناست دي دغه حقیقت ته باید توجه وکړو په دې باید پوه شو چې موږ به ډېر څه حاصل کړي وي خو موږ نه اهم الفروز که موږ دې سلسلو کې داخل نه یو دغه واقعي مشایخو سره موږ نه اهم الفروز پاتې دي په دې باید قانع شو چې کله موږ دا ومنله چې موږ نه اهم فروز پاتې دي الله به موږ بیا بې نه بې برخې کوي الله به موږ راولي او د دغه بزرګانو جولې ته به هم الله راګزار کړي او الله جل جهو به زموږ اصلاح وکړي خو دا به اول ځان سره منو چې موږ ته یو اهم فرض پاتې دی بیا به تاسو
خپل د علم په ذوق باندې پوه شئ، بیا به د حدیثو په ذوق پوه شئ، بیا به د قرآن په ذوق پوه شئ، بیا به د ذکر الهی په ذوق باندې پوه شئ. سیدنا و امامنا حسن بصری رحمه الله کلامه یشبه کلام الانبیاء، راشد غنی وورو هغه وای وی درې شیینو ته وګوره، پښتو مختصر مضمون ورته بیانوم چې ستا په ذکر کې خوند و تا ته، ستا په مانځه کې تا ته خوند و، تا رب العالمین ته سجده ولوګوله، او تا د دنیا خوندور شی امدا و الحمدلله خوندور امدا دی، تا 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 ته په صلات کې مزه درتله مزه چې الله په ما دې څومره لوی انعام کړی دی چې ما تا ته سجده ولوګوله، او په تلاوت قرآن کې تا ته مزه درتله. دا درې شیینه وی پوشه چې باب د الله ته رسیدل او دروازه تا ته مفتوحه ده، تا ته خلاصه شوې ده، نور بدی کې کوشش وکړه. او چې بدی درې شیینو کې تا باندې لذت بندو، په مانځه کې تا ته خوند نه حاصلېده، په ذکر الله کې تا ته خوند او لذت نه حاصلېده، او په قرآن په تلاوت کې تا ته نه حاصلېده، وی پوشه دروازې در باندې بندې دي ګوره د الله ته رسیدو، وی کوشش وکړه دا دروازې خلاصې کړه. موږ دغه د پاره راغلو، یا الله به موږ دا دروازې خلاصې کړي. تصوف حقیقت دغه ده چې د دغه کیفیاتو باندې موږ پوه شو، دغه کیفیات په زړه کې دي، او دا د زړه صفتونه دي. او یو خپله خبره راټولوم، یو څو پنځه منټه زیاتې اجازه م راته وشوه، یو بل د خوند او د مزې خبره. اے سالکین واورې ټول د سلوک والا خلق استای، قرآن کې دا علما ناستی دا مع مع لفظ نه دی، مع مع چې راځي تقریبا 56 بار شپږ 50 کرته دا مع مع لفظ راغلی چې د الله معیت صراحتا ذکر شوی دی. ان الله مع الصابرین، ان الله مع المتقین، دا چې د الله جل جلاله اسم ذات مبارکه ور سره ذکر دی، په دې دا تقریبا لس کرته راغلی دی. لس کرته خدا لس وړه تاسو قرآن کې وګورئ بیګاله چې لاړی، دا لس وړو کې معیت د الله جل جلاله د اهل دل خلکو سره دی، یعنی د هغه خلکو سره دی چې د زړه کوایفی برابرۍ. ټول قرآن کې ان الله مع المسلمین نشته، ان الله مع المجاهدین نشته، ده چې هغه فدایان کې دومره عظیم کار کوي، و ان الله مع المجاهدین نشته. څنګه دی؟ والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا و ان الله لمع المحسنين. دلتا کار دی چې دا زید چا اسلام الله وی زدا غسرم که مجاهد مزو سرم که منځ گزارم دی زو سرم چې دا زید اسلام. ان الله مع الصابرين، صبر د دې زې کار دی، صبر د زړه کار دی. ها وعلم هو ان الله مع المتقين، تقوا د زړه شای دی. او یو ځکه الله د مؤمنانو سره دی، ایمان هم د زړه شای دی. نو ټول قران کې معیت الهی چې صراحتا راغلی دی، هغه د چا سره دی؟ هغه د اصحاب دل خلکو سره دی، یعنی هغه د هغه مونږ گزار سره دی چې زړه یې جوړ دی، هغه د هغه حاجی صاحب سره دی چې زړه یې جوړ دی، هغه د هغه مجاهد سره دی چې زړه یې برابر دی، هغه د هغه عالم سره دی چې زړه یې برابر دی. دا د قرآن فیصله ده. دا تاسو قرآن عظیم شان کې وګورئ، نو د زړه د اصلاح اهمیت او د دو فریضه چې دا فرض دی، دا اهم فروض الاعیان دی، د دې لپاره دا مجلس هغه منعقد شوی دی. او دا خپله خبره پی د حضرت تانوی صاحب رحم الله په مختصر لطیفه را غونډوم، او د خپل طالبان ورونو ته وایم، اکثر دوی ناشتي او ټول الحمدلله مبارک خلق دي، چې کله زمونږ د اهل الله سره ناشته شو، او لګدا اوس چې وا والله دې زمونږ دوی سره ناشته نه قطه کوي، تاسو به ډیر څه کمالات وګورئ، تاسو به علمی کمالات وګورئ، تاسو به روحانی کمالات وګورئ. تانوی صاحب رحمه الله اغه څه د پاسه زر کتابونه لیکلي دي په عالم اسلام کې، اغه رجال الاسلام چاغوی د اسلام د پاره د قلم د لاري د کتاب د لاري عظیم خدمت کړی. نو تهانوی صاحب رحم الله او زمونږ د دیوبند مشران او اکابرین خو الحمدلله په هر لار کې خدمتونه کړی دي، په هر لار کې خدمتونه کړی دي. دا مونږ او تاسو د چا په سلسله کې ځان متوسلین الحمدلله حسابو او غیر سلام تعلق دی. زما چې اول ملاقات سره کېده، نو د حضرت مولانا و استادونا شیخ حمدالله جان داجوی صاحب رحم الله سره زمنګ مجلسو بدری مرګریو، نو بیا د حضرت باباجی صاحب رحم الله تذکره راغله، نو بیا د ما د بل ما ورنه دی تاسو کده بل چا په باره کې چې هغه د گنگوهی صاحب سره ملاقات شو، درته چې ناغه نه شو هغه وړي ورستو دی. وې د گنگوهی صاحب سره باباجی صاحب رحم الله یاد ک وې دا ول بیمار پور سیل ورغلاو، او گنگوهی صاحب رحم الله رشید احمد گنگوهی رحم الله وې هغه بیمار او دی بیمار پور سیل ورغلاو، دوی سره ملاقات هغه چې دین شوې ده. نو په امغه سباو کبل او رزمانی منځ ځان رسول ال ته چې د دې ملاقات نه به برخه کېدل نه دی پکار. نو زمونږ د مشرانو کوم یو عظیم خدمتونه نه دی کړی. خبره تانوی صاحب ترا ولم، تانوی صاحب رحمه الله د زرو نه زیات کتابونه لیکلي دي.
د زرو نه زیات کتابونه د لیکلي دي. یو چاته سودا شوه چې د دا دومره کتابونه لیکلي دي او دومره اصلاح امت یې کړی دی او حکیم الامت لقب یې ګټلی دی په عالم اسلام کې، ده به څومره کتابونه لیکلي. مونږ یو سه وړه رساله لیکو، وروسته ورپسې ولیکو چې مخارج مثال په طور مراجع نویل کې دی کې ما سل کتابونه وکاته، ما اتیا کتابونه وکاته فلان ده. نو چې تانوی صاحب په دې زرو کتابونو کې خو زم وایم زما ذهن تم کې دی شراش یو لس زره کتابه به کتلی، یو شل زره کتابه به کتلی چې زرو نه زیات کتابونه لیکي. هغه څه وایي په دې خبره مانی خبره خپل راغونډومه. وی هغه نه چا تپوس وکړه چې تا به دې کې څومره عظیمه مطالعه کړي. وی او دې کې ما ډېره عظیمه مطالعه کړې ده، دې کې ما یو دو اهم کتابونه کتلي دي. هغه دو اهم کتابونه څه دي؟ یو د حضرت حاجی امداد الله مهاجر مکی رحم الله، زما د هغه سره مجلسونه شوي، داغه د سینې رڼاګانې زما په سینه را نوتې دي. او بل د حضرت رشید احمد گنگوهی رحم الله، زما دوی سره ناستې شوي، وی دغه دوه کتابونه ما کتلي دي. او یو قول کې مولانا یعقوب صاحب رحم الله د اول استادانو دی، وی دغه کتابونه ما کتلي دي. څه مطلب؟ د دوی په ناسته کې، د دوی په صحبت کې، دوی په جولای کې ما ځان گزار کړ، دوی په لمنه کې ما ځان گزار کړ، د دوی په قدم ما نظر روان شو، ما نو زما قلمم هغه سي قلم شو، زما جبم هغه جبه شو. ستا جبه به بیا په حق باندې چلیږي، ستا قلم به په حق باندې چلیږي، ستا سترګې به په حق باندې چلیږي. ته به ناست یې او هغه ځای کې به الله جو ستا د ناستې نه انقلابونه راولي، ستا د خاموشۍ نه به الله انقلاب راولي. الله جل جلاله دې دغه ناسته زمونږ ستاسو هغه قبول وګرځي.